اللہ تعالیٰ فرمائے الحمدللہ رب العالمین تول تعریفنا اللہ دا پارا دی نما مرگرتو ہے میں دا الحمدللہ جملہ الحمدللہ دا جملہ دا نفد شہنشاہیت دا غیر کئی سکئی نفد شہنشاہیت دا غیر کئی کہ پا دنیا کی یو شہنشاہ دے اغا اللہ دے بل سوک بادشاہ نشتا وی با ٹائٹل بوی خو بادشاہ نہیں بادشاہ یو اللہ دے اللہ تعالیٰ دے غریق الرحمت کی حضرت مولانا مفتی محمود سے او استاد مکرم محدث کبیر حضرت شیخ الحدیث مولانا عبدالحق سے رحمہم اللہ چی دے دوی پا جد جوہد باندے دا پاکستان پا آئین کی داولی کلشو چی پا دے ملک حاکمیت اعلیٰ دا بد اللہ بھی یعنی دے ملک با حاکمیت اعلیٰ دا چاوی دا اللہ بھائی یوا دویما چی دے ملک نم با اسلامک ریپبلک پاکستان یا اسلامی جمہوریہ پاکستان او دریم چی دے ملک دا قانون سازہ اساس با قرآن و سنت صحیح دمو کو دا ملیان دوی یا دری دے سکی دے دیر کار تے دو ادری مولانا غلام غوث رحمۃ اللہ علیہ حضرت چاہتا پوسو کہ تی یوازے پہ اسمبلی کی تو یوازے پہ اسمبلی کی اور داس نظار و نحیف کا کمزور بدنو ویسا سی موٹے اڈو کے نو تی یوازے کارو دیر خی و لوی عالمی و فلانے نو تسکو رشی بی دین خلق پکی ناسی مولانا غلام غوث سے پر طبیعت نا جلالیو مو مزاحیو مو اگر تارو گا لیدلی دا ویرو گا دورا وڑا دا دورا سنڈا سڑی نا پرتو بس ویرو کا دور پڑا جی پا نظر نہ رازی خویر دورا سنڈا سڑی پرتوک تا جوان نوزی اغالا پریز جگہ نا پرتوکو پاسی بڑا کی گوری بیا چرتا ناغوی زنور تو نشم کولے غدرو کے کار کوم ورسرا نازیدانو دا مولیانا سے کار کئی اللہ صحیح دا مولانا سے دے کار کئی اللہ اگر چیتال تا صرف داخ کاری او دا پروٹوکول چی مخ کی روان دے اور اتر مائلک دا پروٹوکول نے دا خوصی کوٹی دی ملک غزر سڑے چی قدم اخلی خدای چی جوندے بومراشم واپسا کرا بنشن صحیح نو پا یولوی لیڈر داغا پا مڑولو مانے خلوی ہنگامہ کی دا حکومت مجبوری چی داغا تحفظو کی او اغل سیکورٹی ورکی ہر یولوی لیڈر دے ورکڑے دا ورکڑے کنے دے ورکڑے صحیح خمونگا مولیان صرف پا دی خفوی چی دا مولانا سب لیول ورکڑے دا لیکن چستا ورطا دا مڑولو ارادہ دا چی بیا داغا پس امیر تے تو بیاوم امیر نہیں نو ولی امڑے صحیح اغل سیکورٹی پکار دا پروٹوکول نا سا پکار دا سیکورٹی پکار دا زکا اغسطا دا دینی عزت محافظ دے اغسطا دا دینی ادارو محافظ دے استاف تنہ معلومہ دی تبلیغی ذرات تنہ معلومہ چی در ایوین مرکز بانے وبال را گئے کرانا گئے خبر ہے کنا طول خرق دے خبر دی چی در ایوین مرکز بانے وبال را گئے او دا انٹیلیجنس درے کسان والتا بند کر زکا پیجندلی شوی نو او دا حکومت ایجنسو اغی محاصرہ اکڑا او مرکز الوزول غختل دا غشپا بانے کم سڑے دا اسپتال نراغلے ہو چی پا مند لارو او آغا مرحلے حوارا کڑا وائی تیز مولانا صاحب نازیزانو مولانا صاحب ماتا ٹیلیفونو کہ ویزا خوروان رائیون تا میں خیر خودے وی تغسی اولوی مشکل شوے دے سکسان وی حجی سے کوئی سادہ سڑے دے نیک عالم دے بزرگ سڑے دے وی اغی بزرگ تا سکسان زان نزدے کڑو او اغا دور روان خلقو چنن وی انٹیلیجنس ادارے راغلی وی دوی تا چی پتاو لگی دا ادارے سر پر راغلی دوی مونگا اسی وی چی تبلیغیان جہاد نکی ادا بلا زامن دے چی پوشوی دا انٹیلیجنس والے وینی والکمرہ کی بن کرا یہ رازائی نو تاز دیر پر راغلی ٹولے لاک کرا اس انٹیلیجنس والے لاک کول تا خو سٹیٹ چیلنج کول دی او ریاست چی چیلنج کی ریاست چیلنج منی لکتے زوائی ریاست چی آخو بیا اور بلی پاگ علاقہ بانے چکم زائد ریاست رد چیلنج شی آخو بیا سکے او پا غذای بانے بس جیادون راولی اولی ہے غذای چی دی دا ریڈ چیلنج شوے دے او چی دغا مرحلہ حاجی صاحب اللہ دے صحت ورطور کی حاجی صاحب مولانا صاحب توجہ دغا سے مشکل دے مولانا صاحب بس او ورطوج دخو دغا اس دا اسپتال نرارم دا سے تبا میں دخو بس درزم ما تے ٹیلیفونو کوئی دخو زی اس یو بجر روانی بلا پلارے ہوئے اپا آغش پہ دزوی وادو پرے خود وی تبا میں امدا او دا اصد وادو وی مائی چو وعدہ کوئی اس دا خبر ٹول نزیات ضروری دا زکر زمون دا دین اور دعوت مرکز دے ام دغا زین لگ دا خیر توقع دا نازیزانو بس بنیادی خبر دغا دا چی زمونگا اپروچ جذباتی او وقتی بھی زمونگا اپروچ عقلی او دائمی نی بس مونگا یو چونگو بو کی مولانا سے بیا مونگا والا لاڑو بیا مونگ باید ڈوڑایو نخورو لائر کا آخیرات کڑے کہ زمان و ڈوڑیانے خوش ڈوڑیانے قبل چاپلا
دا 13 نمبر چې زه راغلم نو ټلیفون یې وکړ نو زما د خویندو میندو خو ډوډۍ ډېر شی پخه کړه بیا د هغه بل رور خرې اکسیډنټ وکړ نو دی غریب هسپتال ته رانغی نو خیره خوراک خو مونږ دلته غازیانو وخوړو د جهاد په نیت باندې خو بله ورځ بیا ده بیا ټلیفون کوي زه درځم نو ما چېرته نه بس چېرته نه در روان یم دا خو نشم ویلی چېرته نه درځم نو ما ورته ویم دې خوا وګوره ته خو راځې خو ما دلته لوکل خلکو ته به ټلیفون نه کې نو وی ولې ما که دی د ټلیفونو کې غازیان دي دا خو هر وخت لکه د ما نیکه چې مړ یو ما خیرات کړی ما ټول راوړی سړی مونږ بیا په قهر باندې اخته یو نو ما دوی سره هم دا احساس نه چې لکه داسې خیرات کړی دی که څه دا ټول علاقې له به ډوډۍ ورکوي نو ما چاته وایه که چاته ټلیفون کې بیا مه راسه صحیح نو وی زه خو به درځم نو وی ډوډۍ به راباندې خورې نو ما وی ډوډۍ به در باندې مجبورن کړم چې استاد یې تا سره غسل کسان خپلي ما یې ته خو داسې لکه د خوراک ډرون حمله نو ما ډرون حمله چې پچا کېږي نو دا د هغه خوښه نی خو بس وشي پې نو ما بل دا خو د خوراک ډرون حمله ده او ستا اراده کړې ده نو کوی نو عزیزانو زه غیبانه ورته دعاګانې کوم دا دعا ورته کوم چې الله تعالی ته مزید قوت او استقامت ورکړي ځکه دغه مدارس د دې سړي په همت بچتي دا پټکي او ګیرې د دې سړي په همت بچتي د تبلیغي مرکز د دې سړي په همت بچتي الله تعالی تاسو ټول ډېر خیر درکړي الله تعالی دې مونږ ته راه هدایت وښیي خدای دې مونږ په ثبات کې او استقامت کې لغزش نه راولي الله تعالی دا ټول طالبان عالمان کی او دا ټول عالمان دی الله عاملان کی او دا ټول عاملان دی الله مخلصان کی او دا ټول مخلصان دی الله مقبولان کی ځکه چې آخري پایا هغه مقبولیت عند الله دی په دې لاره کې کوم ځای وخوای دی نو بس بیړه د غر کده لاندې جهنم دی کله طلب پر مرتبه کې وخوای دی نو هم به جهنم ته ځي کله عالم پر رتبه کې وخوای دی هم به کله عامل رتبه ایون د مخلص پر رتبه کې کوم وخوای دی که په خپل اخلاص باندې اطراع شوي او فخر دی په بس بیړه د غر کده لاندې بیا جهنم دی نو دې وجه دغه دعا کوي چې یا الله دا ټول عوام طالبان کی ادا ټول طالبان عالمان کی ادا ټول عالمان عاملان کی ادا ټول عاملان مخلصان کی ادا ټول مخلصان مقبولان کی واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين